داغي د پالیسو مخې ته رکاوټ د جمعیت علما اسلام هغه اجتماعي پالیسی ده، هغه بیانیه ده، کومه بیانیه چې حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب هغه د تیرو شلو کالو راسې د پاکستان په سیاست کې کلکه راټینګه کړې ده. نو دیندار سړی خو داسې نشي کولی چې هغه به په علماو عمله کوي، هغه به علما وجني، اسلام پسند سړی به دا کار نه کوي. نو دا به څوک وي؟ دا زما د ملک او د وطن نه، دا بین الاقوامي سازشونه او بین الاقوامي قوتونه دي. سهولت کار ورسره دلته لوکل موجود وي، ولې د هغې مخې ته د مولانا د حافظ حمدالله صاحب یا د باجوړ یا زموږ د نورو علماو د هغې ذاتی او شخصي عقیده، ذاتی او شخصي مسلک، ذاتی او شخصي علم، درس او تدریس، دعوت او تبلیغ، دا د هغې د پالیسو مخې ته رکاوټ نه دی. د هغې د پالیسو مخې ته رکاوټ د جمعیت علما اسلام هغه اجتماعي پالیسی ده، هغه بیانیه ده، کومه بیانیه چې حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب هغه د تیرو شلو کالو راسې د پاکستان په سیاست کې کلکه راټینګه کړې ده. دا چې په پاکستان کې بین الاقوامي قوتونه خپل ایجنټان راولي او دلته مسلط کوي، رستو په هغې باندې چې کله جانچ پړتال کیږي نو د دوو دیرشو ملکونو فنډنګونه پرې ثابتېږي. ولې داسې کیږي؟ د اسرائیلو د سړي د پاکستان د سیاستدان سره کومه خیر خواهي ده چې دله فنډنګ کوي؟ د انډیا د ویریلال او د چرنجیت سنگ د هغې د پاکستان د یو سیاستدان سره کومه همدردي ده؟ زه حیران یم په دې باندې.